Forza! Yorminar. Av kanada uslu bedenle gibi bir yapalar. Cehuvallahu ahad. Hava alladi yavdi bila atfa. Haber ba'da haber. Bila atfa. Haber ba'da haber de. Kale yavu kada. Yavu nefes. Yavu nefes. Yavu nefes. Mr. Schurzer, Zainabad, he was not a member of the group.
ویسے باہر کانے ویمائی کی دیر خلق را روان دی او دان دبار والا دی ویسے ہوئی چھو کچھ ایمان سکر دی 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 ویجی تا زمون دی دوم رایم سکر دی ویسے باہر انا دای دوار جگر دی پیر مسئلہ بار ویسے آیاو وی چھ کلام قدیم صفت دی ویدادر کوئی حادث دی تمہیں قدیم او بر کوئی حادث دی دوی بلکی مو خواهان خلق دی دا پار راقلی یو فیصله مو فیصله کهو چی مونگا کم پسی موز کهو و کم پسی موز نکهو پتا او بگر چی دا زمانی مسلمانان میکان خلق دا مجیم از راقیا دا چی چا پسی موز سیدی اچا پسی اما خدا چی پس بسید خلق دا پار راقلی یو چکو خلق دا پار پتا پتا نگه کهو چی پنی دا دسم کرده ای نه داو اکنو داو اکنو او چې دا ګره پوهه چې یو
مخ کې څه شی دا نو څه څه بول هو الله احد و امن مرا احد احد اک یو الله الصمد الله الصمد یثبت صمدن و صمدن صمد یثبت صمدن و صمدن عربی فلان رجل صامد فلان رجل صامد دے رجل صامد آقا چاہتو ہے کہ میدان جنگ کے زر کسان پر مقابلہ کی دے نزائی نہ قدر میں شکر دو دو پشاند دس ایک دنگ والا آرے اور رجل صامد آقا چاہتو ہے کہ یہ خبر اکرا اس باقی میں نے دنگ والا آرے نبی عرب ہوئی رجل صامد رجل صامد یہ معنی آرے کہ دی سر کی کمزوری نرازی بس دس زوال نرازی لدے کے زالے نکی اللہ صمد اللہ اکمل دے دائمی ابری دے دائمی ابری دے نہ ہوتا نفس تاکیق شو دا نفس تاکیق شو وہ سے منی عباس سے منی تاکیق شو کہ دا صمد چا امام بخاری کی طرف تفسیر کیا رہا تھا گرے بھی کہ منی وقت ہے کہ عباس و صمد من یسمد الیہ جل حوائج من یسمد الیہ جل حوائج من یسمد بمانا بیو جہو یا بمانا بیو خدای دا آقا ذات دے کہ با حاجتون کی ورطا خلق محتاج دی اب با حاجتون کی ورطا خلق رجوع گئی اللہ الصمد مدرین لم یلد ولم یولد او اسی کے ذہن کے لئے حضرت دی مدد کرنا مدد کرنا نیمان رب اللہ علیہ فرمائی کہ ما اللہ تعالیٰ کو خوب کے اوقت ننان لے کرتے سوکر ننان لے کرتے نوی بیان ہوئے چھے کہ یہ اوزانی بیان آتا زانو ہو نزبتی ہوتا پوستو میں اللہ میں ربانی اپنا بیان میں اوکتا پسرم کرتا ہے آنے ما دے تا پوستو کہ چھے بھی من نجا ہوا نجا دے دنیا کامیابی او دے آخرت نجا پسکی دا خاصم بیان آسا یا پی دے دنیا کامیابی او دے آخرت نجا پسکی گی نعمت دی وای چې سره نعمت دی وای سحر او ما زیګر وای چې سبحان الابد الابد سبحان الواحد الاحد سبحان الفرد الصمد سبحان الذي خلق الخلق فاحصاه عددا سبحان من رزق فلم ينس احدا سبحان الذي لم يتخذ صاحبا ولا ولدا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يعني هو انسان وقال في الدنيا كيف كان يعيش واخرته لا تعلم الناس. لما كنت قصده في من نجا او بمن نجا هو النجا. نجاح او نجاح قسمم كرده نعمات سهر وما جيگر وايا جي سبحان الابد الابد سبحان الواحد الاحد سبحان الفرد الصمد سبحان الذي خلق الخلق فاحصاه عددا سبحان من رزقهم فلم ينس احدا سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد دا صرف کلمات دی و مفهوم باندې ځان پوهه چې په باندې دی هغه د مضبوطه شي دنیا د کامیاب تا او د خدا عذاب نه ناسي نو فرمای چې الله الصمد لم یلد ولم یولد نه خدای الله سو زیګول دې یعنی دې د چا پلار نه ولم یولد ان دې زیګول شوی دې یعنی دې د چا زوی دې چا ولم يكن له كفوا احد ادسر كف سوكريشتا مماثل مشابه مساوي منافس مماثل مشابه مساوي منافس السوق وفريشتا دكتور سوق بابا دوري سوق دكتور بشام كيديس ليس كرسبي شاي بول نمستر مرونو اس دي صورت کی اللہ تعالیٰ دو دعوہ گانے لکھر کے اندر ان بھی دعوہ دریب لکھر کے اندر شیخ و شیخ مجتہد فی القرآن ورنہ حسین اس سے برحمت اللہ کی آلے شیخ و شیخ مجتہد فی القرآن تو مجتہد فی القرآن اتنا پیچھا کرے گا تھا ٹائم کے بچان ہو کر شیخ و تفسیر رتہ ہو رہی رحمت اللہ علیہ بدر قدام الدین جلسے دفارا حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی شرح مستر حضرت شیخ و شیخ والا حسین سے
زوی روان کې د علاقې نوابان خانان مخالف وو نو یو خان را روان وو بې مرد مولا بې مرد چرته را ځکه بې مرد قرآن بې مرد قرآن دکو وې چا سره بې مرد شیخ نوبان شیخ سره نو یو چې دا قرآن ده هلته بل چاله نه ورځي دا هلته راځي دا قرآن بل چاله نه ورځي بې مرد نه دا قرآن بل چاله نه ورځي دا دې چې کوم قرآن دا قرآن بل چاله نه ورځي دا دې ځانو هر کوم دې چې قرآن مولانا حسین رحمۃ اللہ علیہ ټایټل ورور ګرو شیخ الاسلام حضرت مدنی چا ورته حضرت مدنی د دورې حدیث د ستاربندۍ چې کوم قرآن دی هغه علماء او توري به تاسو عام لوګو فراغت تو حاصل کر گئے فراغت حاصل کر گئے فهم قرآن کے لیے آپ لوگ لاہور جائیں شیخ تفسیر لاہوری کے پاس یا آپ کی آوالی جائے مجتہد پھر قرآن مولانا حسین علی کے پاس ناظرانو پھر خط تفسیر عدید رہ کرے دے جدا رو بنے دو دعواغان دیو دا چھ اللہ واحد اللہ اکیو اور دیو اللہ سمد اللہ بے حاجت لے مخلوق توڑا ہوتا کتاب لکھ رہے ہیں اربعین النووية نو اتا موقع دیئے بلدی نوڑوانا
أربعين النوبية أنت عجيب أنت نبي بس يزمن يوم مرجلة يوم مرجلة ما معنى أنا تقصد لي يوم المرجلة يوم مرجلة تقصد ما يدي غير يا أنا ما يوني يا أنا ما من سعيد ما زال ما أنا ما من سعيد يقول هذا الكلام ولا أعوذ برب الفلق وأعوذ بنمرة أعوذ برب الفلق ربنا وأنفرد فلق معنى فلق معنى شودنا لاست لاست سبريت كم لاكني كم لاستي مصر سبريت شودنا ولا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ده شر ده عاشينة جلنا بيدا كله ومن شر قاسد إذا وقب هذا الشر ده تيارينا ده شر ده سطور شبينة تياري قرش يا ده شر ده سطورمانة تكالة تبتشي ومن شر النفاسات في العقد هذا الشر ده بفورون كجادو قرانا خطورا يا نذكر كلا خصو نارنا كل توام قرش مخابة سيرا خلي توام قرش آيه بيزي جادو ما تبتشي ودبري ما بانتيا جادو كرش فوري رابان شيء أنا بدي كي أعرف أبدا كي نقول استنى استنى كذي نما بيش بقى ما يجي نما بقى استنى بدي استنى استنى كذي أعرف لا بقى ما بدي أروح كذي تا تو مو تا زين لو بس لا تعرف نصدر أو نصدر ولا يقول غنى وحد كل عوز كلا بالفلك أو كل عوز كلا بالنار تدا تو هما تو كذي تدا تزامر كل عوز شكوي تزامر ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد هذا الشر حسد ممكن تكلم حسد غير تكلم حسد يا مدارك حسد دي بتجاري تصورات يا مدارك حسد باساس بشر ربع بيعني انا بنا اكيد انا صرت تصورات ممكن تقدر اعذاب ولا غير اعذاب ولا غير شيخ بلاش لو تبعي Pasa light, a tu tabi, su lo, su di, blu. No
اما یو لایک ور ورګو یو ګونګي صحیح او هغه کله نه مو سټیکر ور ورګو صفاقي ولا راشي ور ورګو او هغه کله نه مو واس پورا نه نو مته راځي دا ګونګي راي پر ور لا دې دا کومه چې یا پاتې دی او باندې څه دې ور ور یو کې دې اجا اصل خلاص دا هغه وایي نه په تاسو نه راځي ځان ته په کې بڑو ځان ته په کې وګه ځان او پرابلم ما ټول پر زوره یو یو لري صحیح او زما دا ودا چې زه پیزلیک ما هم لري چې پیزلیک نو هغه ته ما نه ته دی اوی چې موږ په کار کې یو لري شي او زما ځان ته پرابلم چې نه یو لري شي نو ځان ته په کې اپ ته په کې چې نه قبل بل متخلف پیدا نه قبل ځان ته تکلیف پیدا او په هغه صورت کې ځان ته پاره تکلیف ته پرې کولی نه دا ژوند دې آسان دا دا ژوند ساده ګټه طرف ته راوړه سمکه تر اوسه ما اوسه پاتې دا نو کې خبرو ما یو له ما او په اړه دوه خبرې چې دا اصل نه فاست تر اوسه فکه تر اوسه په دې سمکه عوام او خلک نه اوسه عام خلک نه خلک نه دا ځان د دې د سالې په شان دا احساس نه کوي دا ته په حیات ان دا ټول دا احساس چې موږ د جبرئیل ته د جبرئیل ته د دې ته د دې ته د دې او د مقابله صفتي ورته وي
ديرا تستغير ما شاء الله دي في جامي دي تقول سبحان الله قلت قال لك كما خبرك كيف يوصل بس الله من الواقع ده دوس ان شاء الله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس وسوس في الانسانات طالب المان جرادويت کیږي نو دې یو واګاو نه جوړي
خوبل کوتی و دوباره پسرش این سلام مطلع بندی نه این نیم خیلی ور شام کاری را بندی اصل که ابتدا آن به یونسکو کیم دستار بندی کیدا و شام دو به خدا پرکه دل بر پسر مالی در برام کار دل آبی ولتا بود آباد کیدا کیدا و پس یار پرکه دشمن دل آباد کیدا نه شعار دل دل مورد تانی تا وقار دل تا عظمت دل تا سکینت دل ما برگر تو من مولانا سمجه اسلام را افتیش این اسلام را جن خدای دیر آوری من بدا سرشو رو بیم برام برد اسلام را جن قصد اون برد اسم نا خوادو را ایسا بری مطمئن که بیده بدا امین اپس مستنک مطمئن که بیده با صدر محترم مطمئن که مرچه در کون مطمئن شی نو بیا در امین افاد یو شیخ قانون شیخ را بری مرچه در کمشتی اسلام ده مولا قرآن پوس حضارون همطولارت تایویش ده پیوال جنان سمده که ناس که نو تسو بولش که یعنی اسلام بولیش که ویسن اسلام نشم را هسته گویا که چلی اسلام که نا منصوبت کیری گویا جوری کی دوی ازاد رو پاس هم شور جور کن ناشور که سر دانا بار رو بیزو خلق بیا ہوئی کتا کا ناغی ویری کی چیز مصیبت کنی کی بیمو که شر جوڑا دا اسلام چا تب دا کم چشتر دا ران کی دیر نی اللہ تعالی دی پدی مک والے اسلام نا دی پدی مک شریعت را ورکی اللہ تعالی دی مک شریعت را ورکی اللہ تعالی قسم دی مک مولیا دی مک خیرقوال اپاولا شا سے کفاری مجھے سہرار اسلام اور جمعیت علماء ہند سالہ جشن رو ہوئی تھا جمعیت علماء ہند اور مجھے سہرار اسلام دا تقسیم تائیس نو دا تعبیر بدل کے انو اسلام خبر واسا رہا چاہتا مجھے دا پاکستان مخارف دا پاکستان مخارف نو دا ہندوستان دا تقسیم تائیس نو خبر سلو دا تقسیم تائیس نو اور جگر ہندوستان تقسیم اور پاکستان جوڑ سے نادر قدم رحمت اللہ علیہ وسلم فرمائے وی پاکستان جوش زمان مرکری و اسکول دا دی پاکستان دا حفاظت دا پارا دا سے قربانی کے لیکن اسلام دا پارا دا قربانی کے لیکن اور وی فرمائے کہ جو اکتر رزمی داگی مطالب بچا تجویر دا جدید ہے جمعات جو ہوش نو تا حق مرے کہ وہ سر اختلاف ہوگی کہ دا زائد جمعات جو رو در فارا مناسب مدین دیبان سرشریت پارا بھی لگے خوبی کستا دا دی خدشی باوجود آل تا جمعات جوڑ شد نطور تصور بیزار بیاد پیر شد ہے پتا ہے احترام واجب دے کہ احترام ہی نکے ایمان بھی خط رکھے دے ویزد بھی پاکستان بے پارا بے آئینی دقا سے خبر رکھوں ما فکر دا دو پاکستان جوڑ شد اس میں کزد دی خلاف کو یا دی بدیر مانم دا زمان ایمان دا پارا خط رکھا خوات اللہ شاہ سے کفاری دلاغور کنکو بھی دکسا کی کوری بے مجھے ایک بار پاس مائی میں یہ مانتا ہوں کہ میں ہار گیا آپ لوگ جیت گئے ہم تقسیم نہیں چاہتے تھے ہم اس کو چاہتے تھے تقسیم ہو گئی اب پاکستان کے لیے آپ دن کے وقت دوڑیں گے میں رات کے وقت بھی تیار ہوں وہ آپ کا پسینہ گرا گیا میرا خون بھی تیار آیا تھا اللہ شاہ بخاری کے لیے اس کی زندگی کوئی قدر قیمت نہیں ہے ناظرین آج کو چلنا رہتا ہے دامن کا بات دامن کا بات اللہ دامن کا بات ہرلا بھائی تو سو اشارہ دا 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 دا